کتون کو الف خان شیرپو ما کیمرامین نصر یاسر خان دی الف خان شیرپو ویلفیئر فاؤنڈیشن مختلف پروجیکٹو باندی د کار شروع کې دو چکم دی اراده لري په دغه پروجیکټ کې زمونږ د ټولو نه چې زما خواهش دی زما ارمان دی هغه یتیم خانه ده دا یتیم خانه ته ډیره موده پس هغه ځای ته رالو دا په مین روډ باندې خو تاسو ته پتی چې مخکې مونږ خودلو دی خواته دا مین روډ وګوره دا سیال کورونا دا مخامخ چې کوم دی نو مین سړک ته د مین سړک نه چې راشي نو دی ځای کې د باغ او د باغ نه دی خواته دا زمونږ یتیم خانه ده نه یم خبر چې بورډ چار وان کړی دی بورډ چا لرې کړی دی دلته کې بورډ هغه تاسو به کتلي چې مونږ یې باقاعده افتتاح کړې وه په دې ځای کې فنکشن شو بیا څه خلک وایي چې سړک د پاسه څه ځای و ده و هغه کلونه پکې تیر شو نن هم هغه ځای شته دی الحمدلله خو بنیادونه چې کوم دی نو مونږ ورته دا کنیستلي وو خو د بعضې شرپسندو د غریب دشمنو د یتیم دشمنو خلکو په وجه باندې زمونږ هغه پروجیکټ چې کوم دی هغه د زنخ کار شو الحمدلله زمونږ اوس هم د ایس پي دفتر شاته مدرسه را په دې دوو کالو کې زه نه یم ورغلی او لا بله ورځ خبر شوم چې یې راغم څو خرڅۍ خیران بشي که نه د چاندو سیس ته دا خلکه دومره خوشحاله دي چې کور لپاره ته مدرسه اخلي کور لپاره ته یتیمخانه اخلي هغه خلک هم بیا راپاسي الف خان دا وکړل او الف خان هغه وکړل مونږ سره چې دلته که کوم څه کېږي دې ته به خیران شي هلته کواټرې په هغې کې خلکه ژوند کوي میشته دي پکې نو ګرانو کتونکو دغه زمونږ د یتیم خانې هغه ځای دی او په دې باندې خواهش لرو چې یتیم خانه پرې جوړه کړو داسې شتمن خلک وي چې هغه دې کې راسره مرستو کی تعاون راسره کی په دغه بلډنګ کې په دې بنیاد کې یو سړی شنګل روړي دې ځای کې واچي چې بس مونږ کار شروع کړو یو سړی چې کوم دی نو شګه روړي بل څه روړي نو په دې باندې مونږ کار شروع کړو داس دیرش مرلې ځای دی په مین سړک باندې دی باقاعده ګیس راغلی دی او دا ډیر کافي چې کوم دی دلته کې دې وخت کې 3 لاکھ نبره چې کومه ده مرله ده نو دا مین سړک سره دی نو الحمدلله د الف خان شیرپو ویلفیئر فاؤنډیشن دغه یو ډیر لوی پروجیکټ دی او په دې لوی پروجیکټ کې د خپلو کتونکو نه د شتمنو نه د خویاندو نه د میاندو نه برخه غواړو نور دا ده الله کورونه دی او الله به جوړی نه موږ په سر ګرځولی شو او نو راته دغه امید هم شته دی خو په دې نیت باندې چې څنګه خدای راکړی دی نو د خپلو وروڼو د خپل خاندان د خپلو ملګرو په دغې باندې زه ډیر زیات خوشحاله یم په دې پروجیکټ کې ما سره صرف یو خوراکی چې کوم دی 90,000 روپۍ چانده کړې ده 90,000 روپۍ په ځمکه کې او 15,000 کړې وه یعنی 95,000 روپۍ دلته مونږ ابتتام کړې وه تاسو ته پتی اشا سوار هم راوستو چې هغه بیا دا متنازع کړه خو دا له باور در کوم چې ښه دروز به نه مونی ښه دروز به نه مونی ځکه چې دې پسې خندا کړې ده دې پروجیکټ پسې ډېره غټه خندا کړې ده ښه دروز به نه مونی کم تورونه الزامونه چې په دې په اولګول د سونو مدرسو ابتتاګانې مې پرې وکړې د کواټرو ابتتاګانې مې پرې وکړې دې ځای کې مو له غټ فنکشن جوړ کړو لوډ سپیکر مې لګولو په خیبر نیوز باندې مې مو چلو د هغې باوجود هم د غار څه چې کوم دغه ته دروغ کاره شو او په یو ویډیو باندې راغې د دروغ ابتتاګانې وکړې دا هغه دا 2 کاله کېږي نن هم زه خلکو ته وایم چې راشي هغه مدرسې هم درته وښیم هغه کواټر هم درته وښیم هغه کورونه هم درته وښیم د شپېتو نه زیات مې خلکو له کورونه ورکړي دي او هغه د یتیم خانې هغه ځمکه او زیم درته وښیم او الله ګوا دی هر چا چې دا بورډ دغه کړی دی دا بورډ دا د دې نشانه وه د دې نښه وه د دې باندې ډېر زیات خپېمه چې دا چا هم روان کړی دی او دغه بورډ یې لرې کړی دی نو په دغې ماته ډېر زیاته صدمه ده ډېر زیات خفګان دی نو د ډېر زیات زیاتې کړې دي او په دې لار تېرېدم داسې اراده مې نه وه چې زه بیا هم دې ځای ته لاړ شم وعلیکم السلام خو رالم ولې چې تا سنت دي دوه کالو شو زه مدرسې ته نه یم تللی زه کواټرو ته نه یم تللی خو دې ځای ته چې کوم دی نو رالم نو داسې زما وروڼه وي خالص مخلص د الله رضا
سوچ مثبتی او الله سره تجارت کوي نو څوک دې پخپله راشي. دا بالکل دا ډېر مین روډ دی، تنګي چوترې ته چې رورسې، چوترې دی په چوترې ته چې رورسې نو سیده چې کوم دی نو بس په دې ځای باندې ودرېدې شي. یو د دې چړې نه خوا چې کوم دی نو مین سړه ښکاري، دا ډېر په ښه ځای کې دا ځای دی. نو دې پراجیکټ کې چې کوم دی زه تاسو نه د تعاون اپیل کوم چې زره شروع کو، کار پر روان کو. په دې تنګي تحصیل کې په دومره زیات یتیمان دي، سروالی بروالی ګرځي، در په در ګرځي، د کپړو ضرورت دی ورته، د پیزار ضرورت دی ورسره. هغه میاندې مونږ سره په رابطو کې دي، د چا ته بچی دي، د چا شپږ بچی دي، کورونه نشته، په کورونو کې کټونه نشته. نو خو یو داسې بلډنګ ورته ورکو هغې کې هغې سبقونه وایي. په تنګي تحصیل کې دا کم پرایوټ سکولونه دي، سرکاري سکولونه دي، د امید مې شته چې دا ماشومان به پکې زه پری داخل وم، هو چې دا ځای جوړ شي، دا یو قسم جوړولی شي. او بس لا چاړه کې د دې ځای باره کې نه دي ناس. هغه په دې تنګي تحصیل کې هم کولی شي، خو بدقسمتي ده، دا ځمکې پاتې دي. الله ما داسې خلک ولیدل چې په زرګو جیره به ځمکې ده، په دوه نیم پور کې اوسیږي، ستې ځمکې خلکو قبضه کړي دي. او څه چې کوم دی نو داسې په دغه باندې دي. نو دغه ځای مې درته ښوده، دا یتیم خانې پراجیکټ دی. په دې کې راسره تعاون وکړې الحمدلله لب خان شرپو ویلفیر فاونډیشن چې کم کار کړی دی په چار سده کې، د کورونو په مت کې، د ځمکو په مت کې، نو داسې په پښتونخوا کې چې کوم دی نو داسې کار نه دی شوی. دا کار مونږ نه الله پاک اغستی، د خپل رب ډېر زیات شکر ګزار. سبا به مونږ په دې دنیا نه یو، خو دا یو بلډنګ به یو یاد به یو کوشش یو خاصه کړی وه. مدرسه به جومات به مونږ چې کله په شهید کالونی جندی پل کې یو جومات جوړ کړو، په هغه جومات کې په غر د پاسه مونږ بور کړو. او هغه بور چې کله هغې له شیشه روړله، یا مله د بیټرۍ غم کوو، د بجلی غم هم وله کوو، نو قدرتي د هغې نه اوبه را روانه شوې. نو مونږ وی ځان الله قبول کړو چې په یو غر کې تر اوسه هغه چینه روانه ده، اوبه ترې روانې دي. نو دا وړه خبره نه ده، الله پاک ډېره غټه مهرباني ده. خوشحاله اوسې، آباد اوسې، قدرمند اوسې. خو هغې خلکو ته ضرور ویم چې د الف خان هغه پراجیکټ څه شوې، ازمکې څه شوې، اشته دي. او دا د الف خان شرپو ویلفیر فاونډیشن، د الف خان شرپو مرخونې منت دی. او په دې کې زه د خپل رونو، د خپل خاندان چې کوم دی شکریا ادا کوم، مننه.